دوستانو په ریسرچ کې دا کوم ویډیو ښکارون دی مسلمان رور دی او د الله د کور نغلا کوي یاره بیا مونږ وایو چې بس الله په مونږ باندې عذاب راوستو په مونږ باندې سیلابونه دی په مونږ باندې بارانونه نشته او په مونږ باندې د الله عذابونه راځي او زلزلې دی یاره څنګه بن راځي یو انسان او بیا یو مسلمان چې د الله د کور نغلا کوي دا سیړ باندې تاسو ته ښکاري دی یو مسلمان دی چې د الله په کور کې په خانقاه کې چې دا سیړ باندې کومه سونه لګېدلې سونې دا تار دی دا را شوکوي او په جیب کې ارتئ نو بیا مونږ وایو یاره مونږ دا مسلمانۍ ده مونږ مسلمانان یو بیا مونږ وایو په مونږ عذابونه راځي نو څنګه او په مونږ عذابونه نه راځي چې د الله پاک کور چې بل د دغه ځګي ته چې څه څه ګناهونه کړي توبې دپاره ګناهونو د معاف کولو دپاره خلک دغلته ځي او الله ته په سیزده سمولي او الله ته جاړي الله ته سوال کوي چې الله ته زما ګناهونه معاف کړه معاف کړه مونږ ډېر ګناهګار یو دغه شانتې بیا دغه یو مسلمان او یو انسان چې ښه سما ازغښته او بیا ځي او دغه شانتې د خانه کعبې نغلا کوي نو ډېره څه عجیبه شانتې خبره ده ښه مسلمان دی ښه په شرح برابر دی او بیا هم بس دغه سونې دا تار چې کوم دی دا را شوکوي او جیب ته ورچي او د الله د کور نغلا کوي نو یاره دا څنګه مسلمانۍ نن سبا پاتې ده یاره چې بس دغه یو ځګی چې کوم دی پاک ځګی دی او په دغه کې هم داسې قسم خلک راووته چې هغه د پیسو د دغه دومره لالچ اغستی دی چې یاره دې ته نه ګوري چې دا خو د الله کور دی او دا خو د دې نه خو بل پاک ځګی نشته او دلته مونږ راغلي یو د الله دپاره د سوال کولو دپاره د خپلې ګناهونو معاف کولو دپاره د خپلو ګناهونو رجولو دپاره مونږ دلته راغلي یو د الله ته سوال کوو زاري کوو مینت کوو او هغه دغه شانتې راځي او بیا هم باقاعده په دغه شانتې سونه چې کومه ده هغه را شوکوي او جیب ته ورچي او مسلمان دی نو استغفر الله بیا مونږ وایو یاره الله پاک که ته مونږ وبخې او الله ته مونږ له جنت الفردوس کې اعلی مقام راکړي نو داسې قسم خلک چې د دنیا په مخ وي نو په مونږ به څنګه عذابونه نه راځي او په مونږ به څنګه زلزلې نه راځي نو ملګرو مقصد مې دا نه دی چې یاره زه یو څوک بې نقابه کړم یو څوک سپک کړم یو څوک مخې ته راوړم چې یاره دا داسې د رچانه څه پرده واړوم خو نه بالکل زما مقصد دا دی چې یاره د الله کور او بیا خانه کعبه او د هغې نه مغلا کول نو په دنیا باندې داسې قسم خلک هم شته دی الله دې ورته نیکې هدایت وکړي او که دغه هر څنګه پټ کړي دا خو هر څه الله یې نه دا د الله کور دی او الله به دا غرق او تباه کړي چې دا داسې مسلمانۍ شو نن سبا چې یاره یو انسان نازي او د الله د کور نه دغه شانتې هغه سونه چې کومه ده د سونې هغه تار هغه را شوکوي او جیب ته ورچي نو دغه د نن سبا مسلمانۍ ده د ډېر افسوس راشي او بیا یو مسلمان یو انسان د بل مذهب والا هم نه دی نه څه بل مذهب والا وي چې مونږ وایو چې یاره دا یو خبره ده د بل مذهب والا دی د بل مذهب والا دغلته راځي نه خو مسلمان دی ځکه ال لري خانه کعبې ته راغلی دی او دغه بیا په دې کوم نیت چې راغلی دا څنګه حرکات چې کړي دي نو بس الله دې ورته نیکې هدایت وکړي مونږ د ویډیو مقصد صرف دا دی چې یاره داسې قسم خلک هم په دنیا باندې شته چې د الله د کور نه بیا د خانه کعبې نه غلا کوي توبه استغفر الله.